دریم ډول ډایورټکس زموږ سره هغه تایزاید ډایورټکس دي چې ډایورټکس ډسټل کنولوټیډ ټیبیولز په حجراتو باندې دلته په دې پمپ باندې کار کوي او دا 5% د سوډیم د ری ابزرپشن یا د بیا جذب څخه مخنیوی کوي. دا ډایورټکس لکه تایزاید ډایورټکس د هایدروتایزایډز او کلوروتایزاید په نوم باندې یادېږي. د حجرات دي دلته د ډسټل کنولوټیډ ټیبیولز یو طرف ته بلډ دی بل طرف ته تایزاید ډایورټیک دلته دا چینل چې سوډیم کلورین کو ټرانسپورټر دی انهبټ کوي. دې سره په خوا کې دا ډایورټکس د کیلشیم سیکریشن هم نه کوي یعنې اطراح نه کوي او د میګنیشیم سیکریشن چې کوم دی هغه تنبیه کوي میګنیشیم اطراح کیږي د ډایورټکس موجودیت کې. دا ډایورټکس تقریبا 5% د سوډیم سیکریشن د دې په ذریعه باندې اضافه کیږي او دا ډایورټکس نور د سوډیم د کلورین د پوټاشیم او د اوبو اطراح اضافه کوي. دې سره په خوا کې دا ډایورټکس د کیلشیم اطراح کموي یعنی جذب زیاتوي او د میګنیشیم اطراح چې کوم ده هغه اضافه کوي. دا ډایورټکس په وینه کې د یوریا کنسنټریشن هم اضافه کوي. په پلازما کې د یوریا کنسنټریشن اضافه کوي او چې کله یوریا کنسنټریشن اضافه شو په پلازما کې نو یوریک اسید اضافه کیږي. یوریک اسید بیا ګوټ منځته راوړي. دا ډایورټکس د ارترایټس سبب هم کیدلی شي زموږ په وجود کې. بل ډول ډایورټکس هغه موږ سره پوټاشیم سپیرینګ ډایورټکس دي چې دا ډایورټکس دلته په د ډسټل کنولوټیډ ټیبیولز په آخري برخه باندې او په کولکټینګ ډکټ کې خپل تاثیر منځته راوړي. دا ډایورټکس دا په دوه ډوله دي. دا ډایورټکس پوټاشیم ډایورټکس د اولني ډولز نه یادونه کوو مونږه څرنګه چې پوټاشیم ډیر اهمیت لري زموږ په وجود کې نو دا ډایورټکس د پوټاشیم سیکریشن نه کوي. پوټاشیم سپیرینګ ډایورټکس د نورو ډایورټکس سره یو ځای استعمالیږي د دې لپاره چې د پوټاشیم سیکریشن کم شي یا هایپوکلیمیا څخه مخنیوی وشي. اول ډول لکه املوراید او ټرایامټرین دا دلته په ډسټل کنولوټیډ ټیبیولز او کولکټینګ حجراتو په پرنسپل سیل باندې اغیزه کوي. دلته په نارمل حالاتو کې سوډیم د یو چینل په ذریعه باندې د پرنسپل سیل حجراتو په واسطه د کولکټینګ ډکټ نه اخیستل کیږي یعنې د سوډیم بیا جذب صورت نیسي. دغه سوډیم بیا چې جذب شو د یو ټرانسپورټر په ذریعه باندې وازارکټا ته یا اچول کیږي. دغه ټرانسپورټر سوډیم پوټاشیم ټرانسپورټر دی. دغه پوټاشیم بیا لومین ته اچول کیږي. موږ سره پوټاشیم سپیرینګ ډایورټکس دا د سوډیم چینل انهبټ کوي تر څو د سوډیم جذب صورت ونیسي او چې کله دا چینل انهبټ شو سوډیم به نه جذبیږي. هلته بیا سوډیم به د پوټاشیم په مقابل کې وازارکټا ته به نه ځي. دغه ټرانسپورټر کار به کمیږي یعنې سوډیم نشته دی. سوډیم به بهر نه ځي نو پوټاشیم به دننه حجرې ته نه راځي. پوټاشیم چې حجرې ته نه راځي نو د پوټاشیم اطراح به صورت نه نیسي. بل ډول د پوټاشیم سپیرینګ ډایورټکس هغه په الډوستیرون ریسپټورز باندې خپل تاثیر ښیي. دلته په کولکټینګ ډکټ کې او د کولکټینګ ډکټس په انټرکلیټډ حجراتو باندې دا تاثیر کوي. دلته انټرکلیټډ حجرات د سوډیم د بیا جذب لپاره چینلونه لري او ورسره په خوا کې دلته هم هغه شان د پرنسپل سیل په شان باندې سوډیم پوټاشیم ای ټي پیز ته بل طرف ته لري. په بلډ کې دلته الډوستیرون هارمون څه دی. الډوستیرون هارمون لپاره په دې حجره کې دننه ریسپټورونه دي. کله چې د الډوستیرون هارمون د خپل ریسپټورونو سره ونښلي دا ځي نیوکلیس ته او هلته مسنجر آر ان اے جوړوي. دغه مسنجر آر ان اے بیا د سوډیم پوټاشیم ټرانسپورټرز
ترانسلیټ کوي یعنی دا جوړوي سوډیم پوټاشیم ټرانسپورټرز بیا راځي د حجرې په دیوال کې نصبېږي او دا د سوډیم پوټاشیم هغه ایکسچینج اضافه کوي. سوډیم به ډېر راځي حجرې ته، پوټاشیم به د دې په ذریعه باندې د بلډ څخه حجرې ته راځي او هغه پوټاشیم به بیا اطراح کېږي. نو سپایرونل لکټون راځي، هغه د ریسپټورز بلاک کوي، ریسپټور انهبټ کوي او چې کله ریسپټور انهبټ شو نو مسنجر آر ان اے به نه جوړېږي، سوډیم پوټاشیم پمپ هم نه جوړېږي او دا پروسس به دلته ودرېږي، د سوډیم جذب او د پوټاشیم اطراح په صورت نه نیسي. پوټاشیم ډایورټکس موږ سره هغه د سوډیم کلورین او د اوبو اطراح اضافه کوي. دې سره پخوا کې دا پوټاشیم ډایورټکس چې کوم دی دا زیاتره برخه د دې هغه د لیور په ذریعه باندې میټابولایټ کېږي. ډېره برخه د دې پروټین باونډ ده، مطلب په پلازما کې د پروټین سره نښتې وي، د دې ډېره برخه ده. او بل دا د کډنیز په ذریعه باندې سیکریټ کېږي، خاص کر د پراکسیمل کنولیوټیډ ټیوبیولز د حجراتو په ذریعه باندې. بل ډول ډایورټکس موږ سره هغه د بایکاربونیټ د جذب مخنیوی کوي، هغه دلته په پراکسیمل کنولیوټیډ ټیوبیولز حجراتو باندې کار کوي. او که ستاسو یاد وي دلته یو ټرانسپورټر و چې هغه د سوډیم او د هایډروجن کاونټر ټرانسپورټ په صورت کې هغه ټرانسپورټر دا بلاک کوي یا انهبټ کوي چې هغه بلاک شي نو د سوډیم جذب او د هایډروجن آین سیکریشن به نه شي، د بیس کې به د بایکاربونیټ آین جذب هم نه شي. دا ویک ډایورټکس دي، د ډېر کم سوډیم جذب څخه مخنیوی کوي، یعنی د اوبو ډېر کم د دې په ذریعه باندې د جذب مخنیوی کېږي. په دې کې چې ویډیو هم تر یو حده پورې خوښه شوې وي او څه اخذ هم ترېنه کړی وي، نورې ویډیوګانې به انشاءالله مونږ په آینده کې هم لرو، خاص کر د هغه موضوعاتو نه به یادونه کوو چې کوم د افغانستان د تخصص په پلان کې شامل دي. والسلام.